السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم ستنه کړی ده چې دلته د کرکټ لوبه او بازی روانه ده په یو استډیم کې. حکومت 800 نفر سکورټی راوستلې ده چې دا نظام د امنیت په لاس کې دی او دا خلک ګرځي هغه زندي ټکټان چې کوي څلیر زره کلدارې دي او بیا نو فرق لري تر لس زرو تر پنځلس زرو پورې. وایي ځوانان مو په داسې مینه او په شوق باندې ځي کالي یې واغوستل غسلونه یې وکول لکه هغه یو د اختر ورځ چې وي. نو وایي دا د شریعت ته نظر څخه څنګه دي؟ محترمه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم فرمایي وایي درې بازي پروا نه لري، حق دي، نورې ټولې باطلې دي. ټولې باطلې دي هغه بازي چیش دي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم فرمایي چې رمې غش وشتل او اسان ځغلول او د ښځې سره بازی کول. حدیث رقم اووه شپېته باب نمبر 222 صفحه نمبر 251 کتاب الآداب د امام بیهقي. نو بیا علماء کرام د بازیو متعلق فرمایي وایي هر هغه بازی چې په کې د بدن لپاره یو صحت وي، د کافرانو سره مشابهت نه وي، لمونځ نه کې قضا کېږي، عورت نه وي، کله نور نارواوي نه وي کې پکښې، بیا وایي جواز دی چې مشکل نه لري. نو د کرکټ خو یو عورت لڅ وي، بل ښځې ورته راځي، بل دا د کافرانو یو لوبه ده، کافرانو ایجاد کړې ده. له بده مرغه مسلمانان نن په ټولو شیانو کې د کافرانو تقلید کوي. څلیر زره کلدارې پرې وټکټ زموږ پښتانه ورکوي، اعتما نشته، آیا کونډې نشته، آیا داسې کورونه نشته چې هغه به ماښام د وچې ګولې په ارمان کې، آیا داسې خلک به نه وي چې د هغو مریضان په هسپتال کې پراته وي او د ډاکټر د علاج پیسې نه لري او هغه وایي زه ویه بسه مریض دی وبسه موت علاج موږ نه کوو. ایا دغه انسانان چې نن څلیر زره روپۍ د کرکټ پر ټکټ باندې ورکوي، دوی دا فکر کړی دی چې زما ته په ژوند کې څه شی راته ګوري؟ آیا د مرګ تصور یې کړی دی؟ آیا د قبر تصور یې کړی دی؟ آیا د دې تصور یې کړی دی چې زه به الله ته ورځم؟ که څوک تا تصور وکړي چې زه به الله ته ورځم، قبر ته به ورځم، هغه بیا د کرکټ پر ټکټ باندې څلیر زره روپۍ نه بلکې څلیر روپۍ له والله که ورکړي. محترمینو، دا لوبه چې هر ملک کوي، د دې بنیاد کافرانو د دې لوبې ایښی دي. بیا اسلامي ممالک په دغه مرداري باندې ککړ شول، د امریکایان چې راغلل دغه مرداري افغانستان ته هم چې راغله، اوس که یو ځای یې د کرکټ لوبغاړی یو کلي یو ولایت یو منطقې ته ورغلی، دونه استقبالیه بې وسي. که رسول الله صلی الله علیه وسلم حیات خودی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راشي کابل ته یا قندهار ته، زه به چې قسم واخلم نسم به حنیس چې دغونه استقبالیه بې نه وسي لکه د یو کرکټ د لوبغاړي استقبالیه چې اوس کېږي. آیا زموږ مساجدو ته ځوانان دغونه په مینه کللی دي؟ آیا که زموږ په یو مسجد کې ختم وي د روژې د وویشتم، آیا زموږ ځوانان به په دغونه مینه باندې ورسي؟ ولې داسې کوي محترمینو؟ ستاسو د قبر دپاره وایم، زه خو دا دی په مسجد نبوي کې ناست یم، د رجب میاشت الحمدلله روژه ماته انتظار یو، خو نه پر دغه مرداریو کار لرو، نه ورګډیږو، نه مو خوښې دي، نه مو ماته تاوان را رسېږي. خو چې دا پوښتنه راڅخه وسوه لیکنې زړه مې درد وکړي. څلیر زره روپۍ پر ټکټ ورکوم، نو هلته به بیا نورې څونه خرابتوم؟ دا پیسې ولې یو یتیم ته نه ورکول کېږي؟ ولې یو فقیر ته نه ورکول کېږي؟ ولې په یو مدرسه او په مسجد کې نه مصرفېږي؟ ولې د یو مجاهد سره کومک نه کول کېږي؟ ولې دغه پیسې ظالم مزو په عمره کې نه مصرفوي؟ خو ولاړ سه حرمین شرفوي، نو ته به د ګناهونه علامه عب کې هم به الله درسه راضي سي، هم به دې عبادتونه ډېر سي. ولې داسې کوي؟ ولې مو د خپلو ابدانو بدنو ته غرونه ور اچولي دي؟ که وایاسته که وایاسته دوزخ
او خبر در لره په مخ کې دی مشکوله واستې چې مونږ کوله په تکیب شي چې نه په مخ کې کی توانستیم ندانستیم کی دانستیم نتوانستیم چې طاقت مې و نه فویدلم او چې بې طاقت سم پوی سم اوس مو د عبادت طاقت ستا د سجدو طاقت مو ستا هغه طاقت و انرژي موږ په فوټبال او په ګروند او په نارواو کې استعمال کړه کوم وخت چې مړه سو په قبر کې مو کښېږدي نه توانستیم هلته مو طاقت نشته بیا به پوی سو بیا به مو د سر سترګې مو خلاص شي ټول سره به دې خلاص شي بیا نو د دیوبندي خبرې ګټه نه درته رسي. نو محترمینو دغه خلک چې دا د کرکټ او ګراوند یا دا سټیډیم ته ورغلي دي چې لیرو زر روپۍ ټکټ کړی دي دا د الله په لعنت کې دي تر هغه وخت پورې چې تر کوره پورې راځي او د شیطان ورونه دي ځکه الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې راته فرمایي چې مبذرین اسراف کوونکي د شیطان ورونه دي. اسراف هغه څه ته ویل کېږي چې په ناروا کې انسان مال مصرف کړي دغه مال پوښتنه کېږي علاوه شه ما تاته روپۍ درکړې د سیټ زوه د دغه لپاره مې درکړې چې ته پر فوټبال باندې په څلي ورځو روپۍ یو ټکټ وکړه او که مې د دې دپاره درکړې چې ته فقیر او غریب کې یاد دا دنیا خو موږ دی بولو لکه خدای چې موږ ته راکړي د دوزخ دپاره چې دوزخ پرانیست نه د دوزخ دپاره الله دنیا انسان ته نه ورکړي هغه جنت پرانیست په دغه پیسو باندې. نو محترمینو دغه د کفر لوبي او د کفر بازی پرېږدي الله ته تسلیم سي الله ته تسلیم سي. دغه کرکټ علاقې په کرکټ باندې که د ملک ویاړ او افتخار وای اوس باید د افغانستان په ټوله دنیا کې اول ملک وای. دا د کافرانو یو لوبه د مسلمانانو مشغوله کړي دي ورباندې دومره مسلمانان زما داسې زړه درد وکړي کافران راغلل راغلل زموږ و کلو ته یې ځانونه راورسول زموږ ځوانان یې په لوب راروست کړل زموږ ځوانان یې په کرکټ راروست کړل د لمانځه پټیو باندې کرکټ شروع وي لمونځونه په دښتو په سهاراو کې کېږي مسجد تور ولاړ وي لیدلي مو دي په سترګو مو لیدلي زموږ مسلمانانو د کافرانو شاعر هغه چې کافرانو یو علایم دي هغه ټول په ځان کې راوست موږ هم د جنت امید لرو موږ به عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په کوم مخ روان یې هغه ښه زما امتي چمونه دي د چا کول په ژوند کې اوس به زما امتي ځان بولي. نو دغه خلک دې توبه وکاږي الله دې پر سجده پرېږدي چې الله له دغه تر دغه ګناه راتېر شي کرکټ ته مازوی ور پرېږدي اوس خلک نوړي هم راځي کرکټ ما ځانونه جناو ساتي دا کوي ملایان کوي که امیان کوي که هر څوک کوي غل خوري چې کوي هر څوک چې د جواز فتوا ورکوي هغه نو درباري علما دي هغه نو هم بیا د علماو په نامه زه نه یادوم دا یو حرامه لوبه ده بنیاد یې کافرانو ویښی دي مسلمانان د الله له ذکره په وتلي دي د دغې لوبې ګټې څو انسانانو ته رسېږي یو څو انسانان چې هلته هغه د دې کراړان دې څه بلاوي دي دغه ملدار خواره دي خو د ملک ستوري بولي زه دغه د ملک چغالان بولم د ملک چغالان یې بولم. نو یا ګټه یې څو خلکو ته روانې نور ټول په دې ګناه اخته دي نه د دنیا ګټه شته نه د آخرت. که سړی سود کوي وایي خو د روپۍ ځان ته راوړه مې لاسته راځي کوي خمار کوي خو روپۍ لاسته راځي اشه دغه بدبختان څه کوي چې روپۍ بایلي ګناه کوي الله دې مونږ دی له اهله وساتي الله دې زما اولادونه الله دې زما قریبان له دې له اهله وساتي الله دې زه دغه یهودو د لوبو د نسوارو د نسوارو د لوبو څخه دې الله جل جلاله وساتي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.